سلالة مي موجودة شاغة سيريز أو بارلل إندكتور ونجي يعني بدي كيف مشتاسي ده سيريز ترسو أو بارلل ترسو إندكتور و كمبينيشن ويج بس ده وصر مرد إندكتوران سر كمبينا ولا يسوى هذا كده دي شيء دورة سادة كو مغلق دورة بس هذا دورة بنجو واردو نو راجو اول به وګورو چې سره کوم کولای شو چې سیریز پر سیریز تړل شوی انډکټران سره کمباین کو نو د دې لپاره که غواړو چې عمومي ولټیج معلوم کو نو د هر انډکټر د پاسه ولټیج ټول سره جمع کوو چې وي مساوي کیږي عمومي وي وي یو جمع وي دوه جمع وي درې هر څو ولټیج د انډکټرانو هغه سره جمع کوو بعد د هر ولټیج پر ځای خپل فارمول لیکو چې یو ضرب ډی آی پر ډی ټی ځکه ټول لپاره جریان یو شان دی نو په دې کې ډی آی پر ډی ټی د ټول لپاره مشترک دی نو ډی آی پر ډی ټی مشترک نیسو نو په کوس کې لیکو چې یو جمع دوه جمع درې هر څو انډکټنس دی ټول په کوس کې لیکو دا هغه څه وروسته موږ ټول سمیشن لیکای شو دلته مو ولیکئ ډی آی پر ډی ټی نو په نتیجه کې موږ داسې فارمولا لاسته راوړو چې ایکویلنت ضرب ډی آی پر ډی ټی نو دلته موږ ته معلومیږي که غواړو چې یو معادل مجموعي اکویویلنت انډکټنس پیدا کړو نو د ټولو سیریز تړل شوو انډکټرانو انډکټنس جمع کوو چې دا یې فارمول دی د دې فارمول په واسطه موږ کولای شو چې په سیریز ډول تړل شوي انډکټرانو هغه معادل انډکټنس پیدا کړو وګورئ چې تاسو دا مغلق شکل دی یا دا شکل دی موږ دې شکل ته اړول دی آیا غای دی ولټیج عمومي ولټیج دی د دې ټول پر ځای موږ معادل اکویوالنت انډکټنس ولیکئ اوس دې ته راځو چې په څه ډول سره کولای شو چې پر تړل شوي انډکټران سره کمباین کړو نو دې لپاره موږ فارمولا لرو چې آی مساوي کیږي د ټولو برنچو د آی د مجموعې سره نو آی مساوي کیږي آی یو جمع آی دوه جمع آی درې هر څو آی چې دغه څه وروسته د هر آی پر ځای موږ خپل فارمول لیکو وملیکئ په نتیجه کې موږ ویلای شو چې دا انټیګرال په ټولو کې مشترک دی نو هغه مشترک انتګرال نیسو او په کوس کې لیکو چې یو پر ال یو جمع یو پر ال دوه جمع یو پر ال درې نو په نتیجه کې موږ دا فارمولا په لاس راځي چې د دې کوس پر ځای موږ دا سمیشن ولیکئ او دا خو په ټولو کې مشترک دی او دلته موږ د ټولو هغه انیشل پوینټو یا هم په صفر وخت کې د کوم جریانونه چې دا و سمیشن لیکو نو په نتیجه کې دا فارمولا لاس راځي چې یو پر ال اکویلنت انٹیگرال دا ٹی سپر سے خدر ٹی پوری وی ڈی ٹی جمع آئی پر ٹی سپر کی دا باید مشتا معلوم ہے چھ آئی پر ٹی سپر کی ان دا ٹول انیشل پوائنٹو دا جریانو دا مجمع سر نو دا دی فارمولے کو اس تے مشکا والا سو چھ ٹول موازی تھرڈ سیو انڈکٹران کمبائن یعنی دا فارمولا دا اس طرح پر والا سو چې د موازی تړل شوو انډکټرانو معادل انډکټنس مساوي دی ده د ټولو انفرادي انډکټرانو د مجموعي ریسیپروکال انډکټنس سره